سلامونه نیکې هیلې احترامات ګرانو لیدونکو خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ. دوستانو نن تاسو ته څو کمانډونه ښیم چې د هغه په اساس به ستاسو د کمپیوټر فعالیت ښه شي، پرفارمنس به ښه شي او یا به هم تیز کار کوي. دوستانو موږ تاسو چې کله له کمپیوټر څخه استفاده کوو موږ ډېر فایلونه خلاصوو، ډېر کارونه کوو کمپیوټر کې چې زیاتره فایلونه او هغه فایلونه چې موږ تاسې خلاص کړي وي هغه ټول جمع کیږي کمپیوټر په بعضې فولډرو کې چې هغه زموږ تاسې د کمپیوټر په پرفارمنس یا سرعت باندې اغیز کوي. دوستانو نو د دې کار لپاره چې موږ هغه فایلونه پاک کړو او زموږ د کمپیوټر پرفارمنس ښه شي، راځو سټارټ بټن ته. دلته دوستانو موږ تاسې رن لیکو، انټر کوو. کله چې رن خلاص شو دوستانو دلته موږ تاسې ریسنټ لیکو، انټر باندې کلیک کوو. ریسنټ کې دوستانو هغه فایلونه دي چې موږ تاسې په نږدې وخت کې خلاص کړي دي یا استفاده ترې کړې ده. نو دا به ټول تاسې سلیکټ کړئ دوستانو، یا به دلته کنټرول ای پریس کړئ چې سلیکټ آل شي او دا به صرف ډیلیټ بټن وکړئ، ډیلیټ به کړئ. دوستانو دا به ته خطر باندې دوستانو که تاسې دا شفت ډیلیټ کړئ کوم فایلونه چې ستاسو د کمپیوټر په میموري کې ذخیره دي له هغه ځای هم پاکېږي او کوم ریسنټ فولډر چې ده له دې ځای هم پاکېږي. نو په دې خاطر چې زموږ تاسې د کمپیوټر له هارډ ډرایو څخه پاک نه شي، فقط دا باید ډیلیټ کړو، شفت ډیلیټ یې باید نه کړو. دوستانو بله کمانډ چې ده دوستانو یا بله طریقه چې ده هغه هم راځو رن خلاصوو، وینډوز کی آر باندې پریس کوو او دلته دوستانو موږ تاسې ټمپ لیکو. نو راځو فیصدي علامه ټمپ، بیا د فیصدي علامه ورکوو دوستانو، د باندې انټر پریس کوو. دا صفحه چې خلاص شي دوستانو دلته هم بعضې فایلونه کله چې موږ تاسې کمپیوټر څخه استفاده کوو کار ورڅخه اخلو دلته هم بعضې فایلونه جوړېدلی شي چې دا هم زموږ تاسې د کمپیوټر په پرفارمنس باندې اغیز کوي. نو دا دوستانو ټول سلیکټ آل کوو او دلته موږ تاسې شفت ډیلیټ باندې کلیک کوو. دوستانو شفت ډیلیټ چې بیخي د کمپیوټر له میموري څخه پاک شي. دا چې کله پاک شو دوستانو صفحه کلوزوو. او درېیمه طریقه یا درېیم کمانډ چې ده دوستانو هغه هم راځو موږ تاسې وینډوز کی آر باندې پریس کوو. دلته یو بل کمانډ ده دوستانو د پریفیچ په نامه باندې، دا هم چې ولیکو دوستانو انټر باندې کلیک کوو. دا هم کنټرول ای پریس کوو، سلیکټ آل شي، دا هم شفت ډیلیټ کوو دوستانو چې بیخي د کمپیوټر له میموري څخه پاک شي. دا هغه فایلونه نه دي دوستانو، یعنی زموږ تاسې مهم فایلونه یا ډیټا نه ده چې هغه د کمپیوټر له هارډ ډرایو څخه پاک شي. نو دا موږ تاسې کولی شو چې شفت ډیلیټ وکړو چې بیخي د کمپیوټر له میموري څخه پاک شي. دوستانو یس باندې کلیک کوو، دا کلوزوو دوستانو. نو دا و هغه درې کمانډونه چې د دې په اساس تاسو کولی شئ د خپل کمپیوټر سرعت ښه کړئ او پرفارمنس یې تیز کړئ. دوستانو تر بله درسه او بل ویډیو هم په الله پاک سپارم. زموږ چینل سبسکرایب کړئ، لایک او کمنټ هم له یاده ونه وځي. دوستانو ښه وخت ولرئ، الله مو ونیسه.